د ملګرو ملتونو د بشري حقوقو شورا ځانګړي راپور ورکوونکې د عقیده او بیان د ازادۍ په غونډه کې په خپل راپور کې ویلي، افغانستان د هغو هیوادونو په کتار کې ده چې پکې د ښځو او نجونو لپاره ټولنیزه فضا محدوده شوې او ښځې له ټولنیز ژونده لرې کړای شوې دي. حضور زنها در یک وزارتخانه و یا در یک نهاد نمیتونه که حقوق برابر و مساوی از اونا را بر مبنای قانون تلافی بکنه. په دغه غونډه کې په ژنیو کې د ملګرو ملتونو د بشري حقونو په شورا کې د افغانستان دایمي استازولۍ وای د ښځو او نجونو پر وړاندې د سرپرست حکومت له تبعیزه ډک چلند د هغوی پر وړاندې د کورنیو زور زیاتیو کچه هم لوړه کړې ده. پر افغانستان طالبان له حکومتونو راهیسې افغان ښځې او نجونې له زیاتېدونکو تاوتریخوالي سره مخ دي. د افغان نجونو او ښځو پر وړاندې سیستماتیک تبعیض، جنسیتي تاوتریخوالی عادي کړې او د هغوی پر وړاندې کورنۍ زور زیاتی هم زیات شوی دی. بی‌توجهی به توانایی زنان در اداره حکومت و حذف کردن آنها از نقش های سیاسی، اجتماعی و مدنی نه تنها به افزایش جمعیت و گرم شدن کانون خانواده کمک نمی کند، بلکه باعث می شود کشور با مشکلات اقتصادی و اجتماعی بیشتر مواجه شده و یک نسل با رکود شخصیتی مواجه شود. اجازه بدن که همه زنان مطابق با ارزش های اسلامی در بخش های مختلف حضور فعال داشته باشند. په قطر کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر رئیس بیا د حکومت له چوکاټه او له ټولنیز ژونده د ښځو د بشپړ لرې کولو ادار ردوي او وایي ښځې به په راتلونکي کې په نورو هغو برخو کې هم په کار وګمارل شي چې دوی ته پکې اړتیا وي. حکومت امارت اسلامي افغانستان به تمام حقوق زنان د روشنی اصول اسلامي قائل و پابند است و به آنها این حقوق داده شده و داده خواهد شد. اما راپور گزارشگر ویژه شورای حقوق بشر سازمان ملل منعکس کننده حقایق در افغانستان نیست، چون اکنون ده ها هزار زنان در وزارت صحت اما وزارت معرف کار میکنند. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري حقونو شورا ځانګړي راپور ورکوونکی ریچارډ بینټ تیرونی د بشري حقونو د شورا په 350 غونډه کې ویلي، په 13 میاشتو کې د اسلامي امارت له لوري د ښځو او نجونو اړوند 50 فرمانونه صادر شوي چې ښځې له زده کړو، کار او په ټولنیز او سیاسي ژوند کې له ګډون څخه محرومې کړي دي.